نه غلا موږ نه خدي هیڅ هیڅ چې پلاس کې ستنه کنه چې بو کی خودسه وکړه کده الله دې خپل دې تضمین کیفیت دې بدن پختره د نه وکړي تا په دغه شپه تو وی کلو کې بدن څک تضمین کیفیت کړی وو بیا څه دې موږ ماوین سم ته تضمین کیفیت تور صف مخ بوزي خو دې شی ورځ مولا کراته ویلی چې دا دې خپل ځانونو تضمین کیفیت هم ته وخی چې دا چې دې کړی دې تضمین کیفیت پختنه بیا څوک یې الله وکړي چې تا په دغه شپه تو وی کلو کې تضمین کیفیت لپاره ځان برابر کړو که نو برابر کړی او دا پختنه رښتیا ده کنه رښتیا والله چودری دا ګور الله وای او اما من خاف مقام ربه څوک چې ویریږي د قیام بین یدیه نه څوک چې ویریږي د ه دی ودری دونه د الله په مخ کې ونه نفس عن الهوا نو الله وای او ځان نفس منه کې د خواهشاتو نه په دې خبره کوم فان الجنه هي الماوى بیا جنت کیږي خاص جنت مرجه ده الله دې موږ ټول جنت زمارونو اما من خاف مقام ربه ونه نفس عن الهوا زه د سوین کله کله په خپل بیان کې وایم چې کاش کې مونږ الله ته دیو کلیوال په سترګه کتل ډیر بخوا یو وزیر په سترګه خو چې ورته وګورو کنه ټول وزیر نه خو آلته کې و کابل کې وزیر وی دلته کې مونږ په دې اداره کې د څه ده کنه د کلیوال په سترګم نه ګورو الله ته د کلیوال په مخ کې ځنا نه کو او د الله په مخ کې احترام څه ده کنه هغه په ټول کې څومره ورګي دې مخ کې غلط کار نه کو وای دا مې رافسي خبريږي او دی الله رب د څه جسته د چته ګونا کوي دا ګور دي تر پر پسترګم نه ګور دي کلیوال پسترګم نه ورته ګور نو بس الله دې اسانه کی خه کله چې سړی کلیوال پسترګ و ګوري بیا ګونا نه کوي ګونا وری وکي ګونا به تاسو وي ګونا دې ته ویل کیږي چې دی الله نه مخالفت دی ګونا وای دغه ته چې دی الله نه چې پلار کور کې دی پلار نه مخالفت وکي بيګي د سر کمر وروي بیا ډوډۍ نه د سر خوري کنه د سر نو چې دی الله نه مخالفت کو ګوره ګنا څه ده وړای ک غټي دا د زهر مثال لري زهر کله بخریم سره تبا کوي او کډی دی خړلم هم دا څه نه ده ګنا دا غس مثال لري خام اخې په بدن باندې یورز نتیجه راځي دی ګنا د څه وخت نه صفات کېدل چې ګنا کوي کنه او نتیجه را نه صفات دی بدن باندې به یو نتیجه راځي او کله ما خړغه به خبره ده الله دې ګناهونه یو اما من خافه دی خدای پاک دی ویل نه بل وخت بیا بحث کوم و اما من خاف توت ویریږي مقام ربه زید قیامت اسم ظرف سی یا قیام بین یدیه نه یعنی قیام بین یدیه نه دی الله دی ویدرو دو مخه مخ نه سو ویریږي و نه نفس او منایک نفس عن الهوا دی خواهشاتنا بس په ان الجنه هي الماوى جنت ټیکانه ده بیا به جنت تزی تلته لا یو خبر وکړه زما ورو داسې خبر دلته هوا ټکه ذکر شوی ده هوا دي تل کې ميلان او نفس الى ما يستلز ميلان د نفس ته زه خو دا ما الفاظ خو خدي کنه په پیګو ميلان د نفس ته هغه شته چې خوان ورکي بس دا هوا ده یو ټکي ووري اسباب د کفر دوی څلور خي نه سفر اسباب نه ارکان د کفر رکن د کفر یو کفر د حسد نه پیدا کیږي واليهود يعرفونه كما يعرفون ابناءهم قران وي يما تخلي قسمي عبد الله بن سلام نے پختنا او خویتا سو محمد بن مخدی دین ابوت نسګه پی زند و دې ما په خپل بچانو کې شک دته کېده شي یما کور ولا چیرت زیاتې کړي خو په خپل قسم نه کړي رسول الله په نبوت کې مون شکو خو بیا هم نه معنا حسد وجه حسد ابو طالب دې رسول الله تر ده او ما ته ډیر خوند نه راکې کافرم ده دې علی بلار ده خوغه کی چی کبرو اسباب د کفر د تخی ارکان د کفر یو حسد شنو بحث نه پکوم ارکان د کفر د کبر ولی رسول الله ورته ناستا ابو جهل د نور ورته ناسی ورته وتر یا عم ګره رسول الله صلی الله علیه وسلم خوای کړ په ما زمر خلک کیږي او کاش کی مسلمان وای تاسو ګور تر د خلکو د علی پلار ده ترتوی واسب دمر و لا اله الا الله زدی قامت پورت پدغ لا اله الا الله سره محاجات خصومت تر جګړه ور سره کوم زه وانا نبی ادم مکی ولا خلق ایت ابو طالب دمر کمزور مشر و چې ور نو ویرید دا کبر ارکان کفر د تخیم دریم نمبر کې خواہشات خواہشات ده لکه مشرکین مکه خواہشات مختار کول
خواهشاتو که یو بزه چی خپل منگ ورسره مخامخ یو گوره دوی که پلاری عصبیت و قومیت و پلارینی و ایدی باندی لک بحث کول غواړم. دا انسان تا الله تبارک و تعالی سلور شای ورکلی دی، یو تا نفس وی، بل چان که دیدی اندیوال چی پختو که در تایم شیطان سیده دی، نفس قاسد او رسول اگر شیطان ده خواه. یو خواه که من سر الله تبارک و تعالی عقل پیدا کرده ده، او بلی روح او پرشته، روح من سر الله پیدا کرده ده، عقل پیدا کرده ده، او ملهم پرشته ده، پرشتین دی نفس سر تعلق. دغه نفس کوم ده انتهایی زیاد دشمن ده. دیدی متعلق رسول الله قرآن باولی این نفس لاماره کن، نفس چاته خبره خبر کی؟ خو نفس دیر مکرباز ده خواه، ده شیطان تاش دیر گلمانی هستی، ده دیر بیاقل سره ده خبره خو که نفس که کوه. نفس دیر این اعدا عدو الله نفسک اللتی ما بین جنبه، زما پیغمبر وی این اعدا عدو الله دشمن دی دشمنانو نفس کلتی ما بین جنبیک، اغا نفس تا دشمن دی دشمنانو ده چی دی دوار خونو منز که ده، او نفسم حکیم گرزوانه ده. شیطان غریب کو کارونو ور تراولی پیسری خو پا نفس کی کنه، شیطان دی بیاقل ده خواه، که بیاقل نوی دی ادم خلافی نکو، دی بیاقلی دی وجه نی خلافو که دیر. تاسو ده خاتمان سیبان بگوری من شروع شیطان نه نوی ده غریبان من څنګه من شروع انسان د شیطان سره خسته ده، چې شیطان دشمن ده. تعالی تعالی ټکه کړه ده چې نه شیطان علیکم عدو پتخذو عدو، په خدای قسم دې تومره دوستی مون شیطان سره کو کنه، هیڅ څه سره دونه دیوالی نه ده کړی. په ایمانی وای چې سبي راځي سو یو خو کې د رحمان ملهم ده فرشته ده، بل خو کې شیطان را ته خبرې کوي، مونږ په لاسو کې چا خبرې مونږ نه خبرې شیطان مونږ انده څه ده کنه. شیطان سخت دشمن ده. و نه نفس عن الهوا، هوا میلان الى ما يستلز. یو دغه نفس باندې خبره وکم، خبره دسې ده چې وخلکو کله کله عباداتو کې دا نفس سړي ته زهر ورکوي، خبر یې څه، کله به نفلي عبادات نه کوي. د عمر بن عبدالعزیز قانون داسې و چې ښه بیان به یې وکړ چې کله به پوسو چلته سر کې منع به یې وای، بس اوس مې دشمن راجیب که خواه نفس به کړ، وای دشمن مې راجیب که دلته ماته کې عجب راولي اوس ماته به کوي نه په پوه نه شوې تقریبا بس به یې نه کړو. شیطان ډېر ناشنا سړی ده نه نفس. کله درته وایي روزي ساته خواه، ګوره عبادت ته روزي ساته، په دې زهرو کې په دې عبادت کې زهر درکوي چې دا خلک ووایي چې بس ماشاءالله دا خو ډېر ښه سړی ده متقي ده. یاره دلته کې نن صاحب وزیر رئیس صاحب راغلی ته راځئ دوه رکعته منځ کې ودرېږه. دغه سړی وایي چې دا خو ولا ډېر ښه تهجد ګزار او منځ ګزار سړی ده، تاسو ولې په دې باندې کوي؟ دی ودرې ګور ریا یې ته وکړله. رسول الله من صلی و یرای په قدر سره عبادت خو یو ورې قبول نه شو. رسول الله وایي چا منځ وکړ ریا یې پکې وکړ، شرک دې الله سره وکړ، خو رئیس شریک دې الله سره په عبادت وکړ. نو ډېر کره ته دا نه شیطان چې دغه دا مکر نه ده زده، د نفس زده ده خواه. عبادات هم در تبدلی په گناه باندې په شرک باندې اخته کیږي. نو دشمن دی دشمنانو نه، یو نفس نفس دی. نفس ډیر خوشحالی کی په چیش باندې، یو په هوا ډیر خوشحالی کی. ګورل ته قران ذکر کو نه نفس عن الهوا، هوا چیش ته وای، خواهشات ته وای پختو کی وای. دا دغه هوا دته پیغمبر د سی وای رسول الله صلی الله علیه وسلم لا یؤمن احدکم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. زما رسول الله وی لا يؤمن احدكم، تاسو مؤمنان كاملان ناسي تروغ پوري حتى يكون هواه، ګور التم هوا راغلي چې خپل خواهش تابع نه کې لما جئت به، چې کوم شي باندې ما را تک کړی ده. دوړ یو ټکی ده، التم هوا ده، دلتم هوا ده. مسلمان کله مسلمان جوړیږي مؤمن کامل، نو تاسو به زه مثال قدر کوم ډیر ورم لیدلی وای کنه. د ډیر ورڅ کله موقع دي سم غصم یا سخان دي کبري کراسي بی اختیار بریک تب کنه زي وای کنه، او ګولای ورته وای ګولای چراسي بی اختیار باندې شتنګ ته وای کنه ته وای کبه دي سلیټر جاي راسي بی اختیار، او غصم یا کور سره کی یا ملګری سره په جنگ یا په داوی په ایمان وي. د ډیر ورې دې ته مون طبيعت سانی وای، ښا ډیر ورې طبيعت سانی ګرځیدلې.
ډیروري دویم طبیعت نه ده ګرځولی دا خوراک خو پېژنئ خوراک چې خوري یو ورځ هم پاسې ته وړي دا طبیعت ثاني ګرځېدلی ده وټ په وچه خولې ته وړو ښه یو ورځ لاس غلط نه شو چې پاسې ته یې وړي یا یې سترګې ته وړي ده حالانکه پورته جګېږي دا ډوډۍ خوړل دا طبیعت ثاني ده نو ډیروري خو طبیعت ثاني ومنله که بې اختیاره مسلمان به هلته مسلمان کېږي چې بې اختیاره احکام د شرعي په ځان عملي کړي زه جمعه ته راننوځي په خبرو باندې ښه د عادت وي اوله ښه یې پرنه باسي ښه دا طبیعت ثاني ده او چې یو وار ورته مخته کېږي وروسته کېږي لکه موږ چې خدای ښه مې ننوتله خو ورسره طبیعت نه ده که نه اول چې ډیروره مې که نه نو کله وایي چې یاره دا بریک ته مې لاس ور وړی وایي د پښې په ځای همداسې نه کوي کوره د مسلمان دغه ته یې وګورئ تاسو طبیعت ثاني نه وي بترون ته ننوځي که نه وایي رانه خو ملا خبره وکړه چې بترون ته ننوتل په ښه څنګه ننوځي وایه په چپ که ننوځي وایي راځه چې په چپه به ننوځم دی پکې شمېر یې اوس چې ګور یې مسلمان خو وایي دغه ته تا ته په کار ده د مسلمانۍ طبیعت ثاني وګرځېږي چې بغیر د اختیار او قص نه ته چې بترون ته ننوځي او په ښه حرکت اول وکړي جومات ته ننوځي اول ښې په حرکت وکړي وځي ګسل په وهي دغه طبیعت ثاني ده نو قرآن داسې وایي ونهه نفس عن الهوا چې د خواهش نه یې منې که نفس خواهش نه غوتل نفس ډېر عجیبه خواهش نه